حضرت عائشہ صدیقہ وی یوزلی دا گاونڈیانو نمستن ناغستے و گاونڈیانو نمستن ناغستے و وی اغسطن میں جے کم دن حقا پا دیوان کی ٹول بلے و وی ورپسی گردیدم پستن میں نمونتا ستن میں نمونتا وی پا دختی کی ما خان تیمو ددوارو جہان مبارک سردار جے کم دن حقا پورتا تشریف راوڑا وی چی کلا پورتا تشریف راوڑا کنا اوی دا رسول اللہ مبارک کور ترا دن نکیدلو وی دا مخنه یو داس کرنا راخ پرشوا چی اغا دیوال کی ما اغسطن کلی دا و روام اغسطن ہوئیگی نو لہذا حسن کی حقا دا یوسف علیہ السلام حسن حضرت عائشہ صدیقہ وی دا مصر زنانو دا حضرت یوسف حسن کلی دو پلی ہوتی کٹ کری کچر دا زمان محبوبی لیدلے وی نخپل رونا بے کٹ کری بلونه به کټ کړو نو فضیلت د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دومره دی چې د هغې مونږه تاسو کو درته ذکر کوم درته ذکر کوم نو هغه سره څومره چې هغه ذکر کوم نو دومره خوند راکړي هغه د محبت او د مینې خبرې دي هغه د محبت تقاضا دی چې څومره زیاتې اورئ نو بس دومره انسان له مزه ورکوي دومره په محبت کې مخکې دي صحیح شوه